बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल द खैबर पख्तूनख्वा टेक्स्ट बुक बोर्ड पेशावर उर्दू जमात दोम द सेकंड क्लास स्टूडेंटानो अस्सलाम वालेकुम। टेस्ट एडिशन निसाब 2020 के मुताबिक द सेकंड क्लास स्टूडेंटानो मंगा पो उर्दू बुक की चिकम द दी लास्ट सबक लास्ट लेसन सबक नंबर 22 सईदा हगा मंगा वेले बदी की सिर्फ दागी रिव्यू एक्सरसाइज जायजा नंबर 4 पाती राजी ची हगा तासु लदर को द दी बुक आखिरनी हिस्सा दा ची दाम तासु लदर को नु दा बुक बमंगसरा फिनिश शी पेज नंबर 143 तरफ तराशी او د دې بوک چې کوم اخرنۍ حصہ دا جایزه نمبر 4 په لیسن 22 کې راځي چې دای در کو جایزه مين هغه ریویو ایکسرسایز دا ریویو لکه دا سبق دا خبري مونږه مخکې ویلې دي او دلته دوباره راغلي دي ریویو ورته ویلې شي سیدا سننا فسوئی دی ہوئی کہانی غور سے سنے اور آخر میں سوالوں کے زبانی جواب دے وای دا کہانی راکړی د لاندې دا په غور سره واوروي سیدا او سو کوي اخر کی تاسو مانګلا د دې سوالات جوابات به راکوي ٹھیک شو نو راضی گرا دا او حامد اور کاشف ایک جماعت میں پلتے ہیں ایک دن دونوں اسکول سے واپس آتے ہوئے آم کے باغ کے پاس سے گزرے حامد بولا مجھے آم بہت پسند ہے کاشف نے کہا مجھے بھی چلو آم توڑتے ہیں حامد فوراً بولا ارے نہیں یہ اچھی بات نہیں ہے یہ سن کر کاشف نے کہا کہ یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں اجازت کے بغیر کسی کی کوئی چیز لینا اچھی بات نہیں سیدا حامد او کاشف په یو کلاس کې په یو جماعت کې سبق وای سیدا او دوی ورځ مطلب دوانه د سکول نه چټي شو سکول نه واپسې کې را روانو په لار کې یو عام د مینګو کم باغو هغه باندې راتېریدل نو حامد ویلی چې زما خو عام ډیر زیاته خوخته کاشف ورته ویلی صحیح زما هم خوخته نو هغه ویلی چې راځي دا د باغ ته لاړ شو او امونه راو شو کو سیدا هغه رامات کو نو حامد ورته ویلی چې حامد एकदम فورن ویلی اره نه دا نه دا سیس مکوي دا یو خبره نه دا خطر نه دی سیدا او چې دا خبره کاشف اوریدا نو هغه ویل چې بالکل ته هم ټیک وې ته صحیح خبره کې د اجازه نه بغیر د یو سیس ته لاس چول سیدا یو سیس ماتول د چا سیس اغستل دا خکار خبره نه ده ٹھیک شو نو دا یو پیراګراف را کړو شارټ غوندي اوس د دې سوالات کو فرست کوېسچن کوي چې اسکول سے واپس آتے ہوئے حامد اور کاشف کہاں سے گزرے اسکول نه چکلا واپس راتلو نو حامد او کاشف کم طرف ته مطلب پکملار داسې تیر شو مخه ته دې جواب ورته تولی کم جواب نمبر 1 اسکول سے واپس آتے ہوئے حامد اور کاشف آم کے باغ کے پاس سے گزرے حامد اور کاشف آم کے باغ کے پاس سے گزرے ٹھیک شو مطلب د سکول نه چې واپسې کې راتلو حامد او کاشف د عام باغو هغه باندې راتیر شو هغه باندې راتیریدل صحیح دا جواب تاسو لیکلی شي دویم کوېسچن کوي حامد نے آم توڑنے کا سن کر کیا کہا حامد چې د آم د ماتولو آم د راشو کولو واوریدل نو سی ویلی جواب نمبر 2 بولی کوي جواب نمبر 2 حامد نے آم توڑنے کا سن کر یہ کہا حامد نے آم توڑنے کا سن کر یہ کہا کہ ارے نہیں یہ اچھی بات نہیں ہے ارے نہیں یہ اچھی بات نہیں ہے ٹھیک شو مطلب حامد چې د ام در شو کولو د راماتولو واوریدل نو هغه ورته چې اره نه داسې ندی کول پکار داسې صحیح نه دی صحیح دا یو ښه کار نه دی دا یو ښه خبره نه ده د امر شو کول د اجازت نه بغیر دا جواب لیکل شي بل لږ ګره اجازت کے بغیر کسی کی کوئی چیز کیوں نہیں لینی چاہیے و د اجازت نه بغیر د چا یو چیز ولې نه دی اغستل پکار جواب نمبر 3 بولی کوي اجازت کے بغیر کسی کی کوئی چیز نہیں لینی چاہیے نہیں لینی چاہیے کیونکہ یہ اچھی بات نہیں ہے
ٹھیک شو د چا د اجازه نه بغیر یو سیس ندی اغستل پکار راغستل پکار کې کار ندی لرل پکار صحیح ده کې کار ندی لرل پکار ځکه چې هغه دا یو خبره نه ده دا جواب سوال نمبر 4 آپ کا پسندیدہ پل کون سا ہے اور کیوں استا پسندیدہ پل کمیو دے او ولی جواب ورته 4 بزدلته ولیکم زه ولیکم چې میرا پسندیدہ پل آم ہے زما پسندیدہ پل سیدہ فیورٹ فروٹ چرے ہاں ام نے ام مینگو کیونکہ وہ بہت میٹھا ہوتا ہے سیدہ کیونکہ وہ بہت میٹھا ہوتا ہے زکا چې هغه ډیر زیات خوږ وي دا ورته لیکلی شي داموش اور پسی نیکسٹ راضی بولنا 2 نمبر دی ہوئی تصاویر کو غور سے دیکھے ان کے متعلق کہانی بنائے اور سنائے زبانی سیدا دغه لاندې تصویرونه کړي دي سره غور ته وګورئ سیدا او د دې متعلق کہانی جوړه کړئ او بیا موږ ته واوروي زبانی نو پکچر ته ګورئ دا هغه سټوري دا کہانی دا سیدا کم ترشتي کروچ ورته منګ ویلا سیدا نو ګوره دي کیسه شامل دي دا تاسو دغه شان جوړولای شئ سیدا زه تاسو ته ما وګورته کیدی ایک کوا الٹا ہوا آ رہا ہے سیدہ پہلی پکچر تک گوری بھی شان پر ترتیب سے سر آ جائی ایک کوا الٹا ہوا آ رہا ہے اور وہ ادھر ادھر دیکھ رہا ہے الٹے الٹے وہ ایک باغ میں پہنچتا ہے اور اسے ایک جگ نظر آ رہا اس میں پانی بہت کم ہے وہ کنکر جو ان کے پاس ہے وہ اس جگ میں ڈال رہا ہے ایک ایک کنکر اٹھا کر اس جگ میں ڈال رہا ہے اور آخر کار وہ پانی اوپر آ جاتا ہے اور وہ مزے سے پی لے گے سیدا مطلب یو کارغه دې کوله هغه لاروان روانو مطلب الوزیدل وبره سیدا په هوا باندې نو هغه اخو دي خواکتل ډیر زیات تګیو نو هغه خو دي خواکتل په نظر کې دغه جګ دغه مټکا دغه په نظر رااله نو چې هغه کې ناستلو هغه جګ کې د وبړې ری کمی وی لاندې وی نو د اخو دي خواکتل کانی کنکر هغه خو سره پراتو یو بیراغستو او بدی کې به اچول هغه سره د وبرو چتی شوی او د بیا خپسور سره دا اوس کلی او بیا لاړې ټیک شو کنه دا یو شارټ کہانی دا د تاسو دغه شان په کہانی فارم کې به د سلی کوي ښا نو دا به تاسو په کہانی فارم کې ولیکئ زه به تاسو ته شارټ فارم کې د کہانی فارم کې دلته ولیکم ګوره ورته ښا داسې ولیکئ چې ترسټی کرو صحیح ده ترسټی کرو دا کہانی دا ٹھیک شو نو سبو کوي دلته ولیکئ زه ولیکم چې ایک کوے کو پیاس لگی تھی وہ پانی کی تلاش میں اڑا ادھر ادھر گیا اسے پانی نظر نہیں آیا تاسو به دینه دا شان کہانی جوړه کړئ خاطر تصویرانو ته بګورئ او دا شان کہانی به جوړوي الٹے الٹے وہ ایک باغ میں پہنچا اسے باغ میں ایک گڑا نظر آیا مطلب جگ یا گڑا صحیح گڑا نظر آیا گڑے میں پانی بہت کم تھا اور کوے کے چونچ پانی تک نہیں پہنچ سکتی تھی پھر اس کے ذہن میں خیال آیا پاس پڑے ہوئے جو کنکر تھے پتھر چھوٹے اس نے وہ ایک کر کے پانی میں ڈالنا شروع کر دیا اور جو جگ تھا یا گڑا تھا اس کو کنکر سے بھر دیا بیا سے نکلے شي نیکسٹ اور پانی
ऊपर आ गया। कौवे ने पानी पिया। ठीक शो। और खुशी खुशी से उड़ गया। ټیک شو دا سټوري وا تاسو ته ما ولیکله. تاسو په خپل الفاظو کې لیکلی شئ. سیدا یو کوه مطلب هغه ډېر زیات تږې وه. ټیک شو. او هغه په اوبو په تلاش کې وه. خوا دې خوا یې وکتل، دې ته هېڅ میلاو نه شو. نو بدې کې د یو نظر واچولو چې یو طرف ته یو باغ ته لاړه. سیدا هغه باغ کې یو ګړه یو جګ وغیره پروت و. هغې کې اوبه وو، نو هغې کې اوبه ډېرې زیاتې ښکته وي. د دې چې کوم مخوکه وه نه ور رسېدله. نو بدې سره چې کوم د دې په ذهن کې یو خیال راغلی، خوا او شا چې کوم کاڼي وه یې راواخیستو، بدې کې یې واچول. سیدا نو هغه کنکر چوټې واړه واړه پتر وو، نو هغې سره اوبه راوچتې شوې. نو دې هغه اوبه وڅښلې. نو دا بیا هغه پیاسې مطلب هغه کومه تنده وه ختمه شوه او په خوشحالۍ سره واپس والوزېده او لاړه. ټیک شو. نو دا هغه شارټ سټوري وه. ورپسې نیکسټ راځي د بل پیج طرف ته راشئ. پیج نمبر 144 طرف ته پڑھنا. څلورم نمبر. دی ہوئی عبارت 1 منٹ میں درست تلفظ اور روانی سے پڑھے، پھر دیے گئے سوالوں کے زبانی جواب دے. صحیح ده. عبارت راکړې په 1 منټ کې درست تلفظ او روانی سره وای او بیا د دې سوالات جوابات مونږ لرا کوي. صحیح ده. ګوره چھٹی کے دن ابا جان کے ساتھ بچے چڑیا گھر کی سیر کے لیے گئے. چڑیا گھر میں داخل ہوتے ہی انہوں نے پہلے بندر کا پنجرہ دیکھا. بندر نے بچوں سے کیلے مانگے اور شرارت میں دانت دکھانے لگا. ایک جگہ ہاتھی کڑا تھا، مور پر پیلانے ناچ رہا تھا. صحیح ده. بچوں نے وہاں ہر طرح کے جانور دیکھے اور پھر گھروں کو لوٹ آئے. مطلب د چوټۍ ورځ و ابا جان ماشومانو سره سیدا چړیاګر سیر ته تللی و. هغوی سره یو ځای تللی و. چړیاګر ته چې کله داخل شو، نو هغوی پهله په پنجره کې بندر منکي کوم بیزو چې دا شادو چې د هغې ولیدل. او بندر چې دی هغه ماشومانو نه دغه کیلې ترې غوښتلي. سیدا. او شرارت یې شروع کړی و، غاښونه ماښونه یې ورته ښودل. ټیک شو. او یو ځای کې هاتي ولاړو او مور چې کوم مور دی طاووس دی هغه کومې وزرې دي هغه یې خواره کړي. مطلب داسې ښایسته انداز سره یې ډانسینګ کولو. ماشومانو هلته دغه مختلفو ښایسته قسم زناور وکتل او بیا خپل کورونو ته لاړه. ٹھیک شو. یو شارټ پیراګراف و. سوال پکې کوي. ګوره سوی فرسٹ چھٹی کے دن بچے سیر کے لیے کہاں گئے. سوال کوي. نو د دې جواب بدلته ولیکو. بارا فرسٹ جواب ولیکو. چھٹی کے دن بچے سیر کے لیے چڑیا گھر گئے. بچے سیر کے لیے چڑیا گھر گئے. د چټۍ په ورځ ماشومان سیر د چل تلي چړیا گھر ته تلي. دا سوال جواب شو. دویم کوېسچن کوي. بچوں نے چڑیا گھر میں کون کون سے جانور دیکھے. ماشومان په چړیا گھر کې کوم کوم ځناوران وکتل، اینیملز وکتل. جواب نمبر 2 ولیکئ. بچوں نے چڑیا گھر میں بندر، ہاتھی بندر اور مور اور طرح طرح کے جانور دیکھے. ماشومانو په چړیاګر کې هاتي، سیده، بندر، شادو، مور، طاووس او نور مختلفو زناوران وکتل. دریم کوېسچن دی. کس جانور کو شیر کی خالہ کہا جاتا ہے. وای کم زناور ته د شیر خاله وای. سیده. نو خاله څه ته وای؟ د مور خور ته. ټیک ده که نه؟ نو دلته به جواب ولیکئ چې بلی کو شیر کی خالہ کہا جاتا ہے. پیشو ته د شیر خاله وای. صحیح ده که نه؟ هغې ته ویلی کېږي. دا جواب شو. نیکسٹ راځي زبان شناسی 4 نمبر. دا 3 نمبر دی. دیے ہوئے جملوں کو فعل نہی میں تبدیل کیجئے. دغه جملې راکړي دا په فعل نهی کې تاسو تبدیل کړئ. صحیح ده. فرست وای ګوره جملې او فعل نهی. نو دا اوس دې خوا کنورټ کوو. ګوره کتاب کولې، کتاب کولاو کوي. نو تاسو فعل نهی ته کنورټ کولی شئ. کتاب مت کولو. ٹھیک شو. کتاب کولو، کتاب مت کولو. نو مت فعل نهی. پانی پیو، پانی نہ پیو. پانی نہ پیو. چپ رہو، چپ نہ رہو. چپ نہ رہو. کمرہ صاف رکھو، کمرہ صاف نہ رکھو. کمرہ صاف نہ رکھو. اٹھ کر بیٹھ جاؤ، اٹھ کر مت بیٹھو. اٹھ کر مت بیٹھو.
दामुशो 5 नंबर दी हुए अल्फाज को अलिफ बाई तरतीब से लिख अल्फाज रकड़ी अलिफ बाई तरतीब से रउली का अलिफ बाई तरतीब मीन अल्फाबेटिकल ऑर्डर सरा अलिफ फर्स्ट राजी बिया बी बिया टी बिया टी बिया टी बिया सी दा शन तरतीब सरा लका ए बी सी संग चमंग इंग्लिश की लिखो सही दा नो फर्स्ट बता सुदी क्यों करे अलिफ सरा अलिफ मत आ नो अलिफ मत आ आम बौली कई आम ठीक शो बिया पर किस राजी ऊपर बिया बे नश्ता ते नश्ता नो बिया पर किस राजी चीदा नो चांद बौली कई चांद बिया सरा जी और पसी दाल ले दादा दा बोली कई ठीक शो और नेक्स्ट और पसी सराजी बिया और पसी राजी सांप और लास्ट और पसी सराजी लड़का देता अलिफ बाय तरतीब वही दामुशो उम्मीद करता सुबह बदी बंदी पूछी हुई दा जमंगा चिकम 22 नंबर लेसन सबक आखिरने हिस्सा सईदा जायजा नंबर 4 दिसरा जमंग बुक कंप्लीट शो ता सो कतले शी उगोरी सवाई दी की चे मोमिन तो आपस में बाई बाई है बस अपने दो भाइयों में सुलह करा दिया करो और अल्लाह से डरते रहो ताकि तुम पर रहम किया जाए सईदा तासो खपल मंस की बाई बाई हुई और दो कसानों पर मंस की सुलह हुई और अल्लाह न हुई रहेगी ची पता सुबह रहम उखड़ेशी सईदा सूरत हुजरात दे ए लोगों काओ जमीन की चीजों में से हलाल और पाकीज़ा सईदा ए खलको उखरे द जमीन द जम के चिकम सीजुने दी हलाल और पाकीज़ा सफा सीजुना हां आई के हराम गंदगी पके नहीं शामिल ठीक दा कना हलाल सीजुना तासु पाक सीजुना उखरे सूरत अल बकरा आयत नंबर 168 ठीक शो दी खता सु कतले शी दा बुक फिनिश शो उम्मीद दरम तासु बाद दी बुक बानी ख बराबर कंप्लीट पोशी हुई او خو صحیح ترتیب سره به تاسو د ویډیو سره تر رسولي وي دا بوک فینیش شو چې کوم د سیکنډ کلاس اردو بوکو صحیح ده هغه کمپلیټ شو ان شاء الله بل ویډیو کې به بیا تاسو ته چې کوم د دریم کلاس بوک ته انګلیش هغه به هم سٹارټ کوو د دریم کلاس اردو بوک هغه به هم تاسو له درکو دین علاوه د دریم کلاس په جنرال نالج کې سلیسن پاتې دي هغه به هم تاسو لا ډیلیور کوو زموږ ویډیو کمپلیټ شو خپل سټډي کنټینیو ساتي او تاسو مرا سرکاري ټیسټونه وي تاسو د دینه هیلپ غستلی شي زیاتر چې کوم پی ایس ټی ټیسټونه دي هغه د پاره دغه بوکس دي تاسو کتلی شي او ان شاء الله نیکسټ ویډیو کې ملاقات کوو تھینکس فار واچینګ موږ لرا کې اجازه الله حافظ